زمون د رادیو وطن کتونکو ټولو مرګوړو ته سلامونه او امید لرم چې ستاسو روزي په خیر سره تیریږي او تاسو به ټول خیر سره یې. دا دواګانې چې تاسو الله تعالی په خپل امان کې ساتي او ټول په خیر سره یې مرګوړو. ډېره مودو شوه لکه مونږ لا یو نور راغلی. یو خو روژه وه او روژه وه دی چې لکه مونږ وی دغلته د ټایمنګ ډېر لوی مسئله دی که نه، چې دلته یو شان ټایم وي ستاسو بیا بل شان ټایم وي، نو ټایم ډېر لوی مسئله وه. نو لکه ما ته ګرانه وه چې کم ټایم به ښه وي چې تاسو سره لا یو راشو که نه. نو دغه یو پرابلم وو. نو بس په روژه کښې ما یاره خلک به هم تنګېږي، نو بس پرېږده چې دوی خپل روژې په خلار ونیسي بازونو کې تلاوتونو کې، نو بیا به یو ورځ راشو اخره کې او خلکو سره به د دې ځای حالات او د هغوی چې کوم خیالات دي به مونږ سره شیر کړي او مونږ به سره د دې ځای حالات او خپل خیالات دا هم شیر کړو. ملګرو تاسو ته لکه پته لګي زمونږ موضوع بره مونږ لیکلې ده. زه د دې باره کې لکه ما خپلو ملګرو سره هم ډېرې خبرې وکړې، نورو کسانو سره هم خبرې وکړې او زمونږ پکې مختلف فنکارانو سره هم خبرې کېږي. نو فنکاران چې غریبانان دي نو هغه ډېر زیات مصیبتونو سره مخ دي. نو ما زه دا موضوع به کېږو په دې به خبرې وکړو او را به شو. نو خپلو ملګرو ته هم دا خبرې وکړو چې یاره تاسو هم د دوی دپاره راوجت کړي وکړو څه سره کولی شئ، نو خلک دې هم ورسره وکړي. ښه زه به ستاسو دغه هم شاملوم که نه کمنټس. نو زه په روانه کې یم سرحد سالارزی. وعلیکم السلام وروره، تاسو په کوم ځای کې وروره؟ مونږ په دې وخت کې دا لندن یو کې ده، لندن برطانیې نه دې وخت کې زه آنلاین یم. ها نو مونږ د دغه خبره کوله د فنکارانو او سره سره به ستاسو کمنټس چې راځي هغه هم زه شاملوم. زه به لږ ټایم نه پاره یم، نو تاسو کوشش کوئ چې لکه ستاسو څومره زیات کمنټس یو زر کولی شئ نه به ښه وي. لکه او بل دا کار کوئ چې دا پروګرام لکه تاسو که نه کېدای شي دې کې داسې د کار خبرې چې نور ملګري یې هم ووري او وګوري، او که د هغوی خپل دغه وي سجشن وي یا خپل خبرې وي چې هغه مونږ سره شیر کول غواړم چې هغه مونږ سره شریکې کړي، نو زه به تاسو ته دا ریکوست کوم چې تاسو دغه چې کوم دی دا شیر کوئ. دې وخت کې لکه دلته تقریبا دا څه کم څلور بجې دي، لس منټه کم څلور بجې دي. نو زه راووتم، ما دغلته به خلکو روژه ماته کړي، نو زه تاسو سره به لږ شانتې خبرې هم وکړو، په دې خپل موضوع هم خبرې وکړو او تاسو نه هم څه نه څه واورو که نه. عظیم خان سواتی لا مازیګر دی دلته لا مازیګر دی. ستاسو خو به ماسخوتن وي دلته مازیګر دی. نو ستاسو حالات روژې هم څنګه تېرېږي؟ صحت هم څنګه دی؟ نور حالات څنګه دي؟ زه راغلم پارک ته، تاسو ته پارک هم وښیم چې دې کې خلک اکسرسایزز کوي او تاسو سره به نور هم ډسکس وکړم. دا وګوره دا خلک لګیا دلته اکسرسایزز کوي. دا پارک دی او زه به تاسو ته ریکوست کوم چې تاسو دغه یو خو دغه شیر کوئ ځان سره، او بل په دې موضوع باندې لږ سوچ وکړئ. مونږ بره لیکلی دی، که تاسو ته نه وي یاد نو زه به تاسو ته بیا هم یادګیرنه وکړم. موضوع به زمونږ دا وي، زه په دې باندې خبرې کول غواړم چې لکه د ټولو خلکو ډېر زیات سخت حالاتو سره مخ دي، خو بیا چې خصوصا زمونږ چې کوم هنرمندان دي فنکاران دي د هغوی ډېرې زیاتې لکه مسلې سره مخ دي او هغوی بالکل خلکو هېر کړي دي. نو هغوی مصیبت دا دی چې هغوی خو چېرته داسې راوتی هم نه شي، ځکه چې یو خو یو سلبریټي سټیټس ور پورې ورته
او بل حالات دومره سختي د غریبانو څخه غوښتین نشي. نو زه هم چې کو هغوی نشي غوښتي، خو چې خلک لکه داسې وکړي چې خلک د هغوی دغه وکړي که نه، هغوی هغوی یاد کړي او د هغوی دغه وکړي. حالات څنګه دي عظیم خان؟ سواتی شکر دی، شکر تاسو خیر. حالات روره، حالات څنګه په دنیا کې دي؟ همدغه شان دي لکه کرونا دی، هغې دغه دی انسرټن دی، د هغې په وجه باندې کومه خبره ده، هماغه حالات دي. بل تاسو ما دم وایي چې زما آواز کې کشور د ځینو چې بیا زه ایډجسټمنټ کوم، ځکه چې دلته لږه لږه هوا لګي، موسم ډېر زیات ښه داسو خلک کتی شي لکه روت دي، خو دا ټول تقریبا زیات تر فاصله کې ناستی که نه. مخکې به هم زه خبرې کوم چې لکه سچویشن دی دې ته متعلق. کتے شه نن موسم لکھ دے سما آواز بارک لیکن ماته فیڈ بیک را کوی پلیز. حالات دلته داسې دي، زه به مخکې هم ذکر کوم، خو روژه مو څنګه ده یار؟ عظیم خان، عظیم خان وی حالات څنګه دي؟ حالات د حالات تاسو ته خیم، دغه حالات دي دلته تاسو کتی شئ، پاس خلک روتي دي، ښه ډېر خلک روتي دي، او نن موسم ښه دی، لږ موسم لږ ګرم دی، نو په دې وجه باندې خلک ډېر زیات روتي دي خپلو ماشومانو سره، خپلو فیملیانو سره، او هغوی لکه دا موسم انجای کوي. روژه زمونږ ښه ده، سرحد سال لارځئ، روژه زمونږ ښه ده وروره. نو زه به تاسو سره دا خبره یاد ساتم، تاسو سره لږ ساعت دپاره یمه، او بیا به زه تاسو نه ځم، خو بس ډېره مودو شو زه تاسو سره آنلاین هم راغلی، ځکه چې زما نه دی خیال. نظام الدین تنها سلام، څنګه یې؟ زه ښه یم. نظام الدین صاحب تاسو څنګه یخ؟ زه دې وخت کې ویډیو جوړوم، تاسو ته ویډیو جوړوم در لېږم نه، ته زما دا کار دې وخت کې. ما هم موضوع لیکلی دی، خو زما موضوع ته زما نه یې خیال څوک به راشي. نه تاسو وګورئ دلته لکه پارک ته نن خلک راوتلي دي، ډېر زیات خلک راوتلي دي، او دلته د ګورمنټ یو دغه تاسو ورته دغلته لاکډاون وایه، دلته ورته وایي چې سټے ایټ هوم یو دغه که نه، یو ناره وه چې تاسو کور کې پاتې کېږئ او صرف لکه یو ګھنٹې دپاره تاسو پارک ته راوتی شئ. نو هغه چې د کور دغه کومه ده، هغه ریسټرکشنه ختم شو، لکه دوی اوس دا وایي چې هغه ناره چې کوم ده سټے ایټ هوم، لکه احتیاط که نه. نور باقی لکه دوی دغه پلانینګ کوي چې مخکې لکه کاروبارونه او دا شیزونه کولو کې، نو هغه ناره چې کوم دی سټے هوم ناره په سټے الرټ باندې بدله شوه که نه، چې تاسو لکه الرټ اوسېږئ، ځان د ځان خیال ساتي او ځان بچ کوئ که نه. پریکاشنری چې کوم میئر دی، لکه تاسو لاسونه انزل شو، سوشل ډسټینسنګ شو، چې تاسو بهر روزئ خو په دې شي به تاسو عمل کوئ چې د وایرس نه کوم طریقې سره ځان به تاسو بچ کوئ. ښه، لحاظ جان وی سلامونه. وعلیکم السلام لحاظ جان وروره. کامران خان وروره مننه. تاسو کتی شئ لکه ډېر زیات خلک راوتي نن، او تاسو ته زه ریکویسټ کوم چې ځان سره پروګرام دلته زما رول هم دی
کم ځای کې ستا روړ دی وروره، تاسو دا پروګرام ځان سره شیر کوئ. ما خو زه به پکې د کار خبرې کوم، خو زما خیال یې زمانه یاره که خبرې ما نه پاتې وي نن بیا. تاسو ګوره ډېر زیات خلک روتې دي که نه پارک ته، دا خلک رننګ کوي، ناستې، انجوایمنټ کوي. نیم بودی پکی سیب لگ رہا والا ظاہر گل سے مطلب سمد سمیر سمد سبیر دانش سلام جی دا کم سے رورا لندن یو کے دا نتا سو کتے شدن دیر زیاد خلق رہو تی دی کما دا گا وچے سٹے ایٹ ہوم آگا دا گا ختم شوی دا لکا غوی ویچی تا سو سٹے الارٹ دا هغې دغه په ځای باندې دغه چې کومه ناره وه یا کوم سلوګنو د سټے ایټ هوم د هغې په ځای سټے الرټ دغې اخیستې دی. او نن ډېر زیات ښه موسم دی، نو په دې پارک ته او دوی بیا لکه ناست وي، انجوایمنټ کوي او د دې ګرم موسم نه دوی مزه اخلي، اکسرسایزز کوي. او د ګرم ظاہر گل خان نعیم بھائی ظاہر گل مڑا ماں کو چنم دس دے خزان بدیا راولم اختر کے خیری اختر کے وزان راولم جسم پروگرام کو دا او دا کافی وچ دو نس پدی وسرا اسو کته شه زبر به لري ارته ورم اسمت خان روړجان سنگه یې مسافر باندې زما ځان ډیر خوږیږي، ځکه چې زه په خپله آرمی کې مسافر یم. او اسمت جانه بالکل تا ته بیا پته لګي چې د مسافرو څه حالات دي، نو بس الله تعالی هم خوشحاله ساتي او خدای دې ښه ساته. لحاظ جان روژه ماتې ته څومره وخت پاتې؟ روژه ماتې ته دې وخت کې زمونږ تقریبا زه ته وایم څه کم 5 ghante پاتې لا روژه ماتې زمونږ څه 5 ghante پس زمونږ روژه ماتو. تاسو وګورئ پارک وګورئ، ګروپ کې خو ډېر گپ شپ لګې ښه که نه مړه هو سبا کې نو گپ لګې که نه گپ خبره نه نا پرون خلکو ویل لګ راته حالات وه نو ما زه ورته ووایه ونو چې اوس راغلی نو څوک تپوس نه کوي. تاسو وګوره دا پارک دی بل ته دا وایه زما آواز باره کې هغه موضوع بیا ما نه پاتې شو. ښه اختر بندې رمنه نه جنگو دادا، جنگو دادا، واجد دادا سلام، وعلیکم السلام ظاہر گلا تا ځان راته لږ شوکه کنه یار زه خوش شو یارانیم په ما باندې څه کوې مړه
شو بګم زبل دل دا ما اوس دا دغه نشته کنه ما ویلی ما چې کله حالات خوش بیا وز لای راځم صحیح تر سو پورې حالات نه خوش زب نه خیم ځان وعلیکم السلامونه جنگو دادا واجد دادا نوم ډیر زبردست ښه ظاہر گلے دکھاؤ گورا منا تو پار کو گورا یار خدا کو گورا جان خوشحال کا تو پما مانے سکے ارور جانا سویس اسمت خان وی چی ارور جانا دوستا کمنٹ سویم خود لگ نور تے منو ما اکثر بیا تا سو د کم ز سیدون کی از چر سدی تنگیم جنگو دادا واو یار واو یار منصور خان منصور خان سیڈ دیٹ اس سے سیڈ دیٹ سبز ڈیر زیاد تنگ دی مالا من گپ لگو یارا منگا سب تنگو نا داخو منگا سے گپ لگو سب سب سرا سرحد سر لرزے جیستا ویڈیو منگا ڈیر پا شوق گورو ڈیر خوند کئی ستا پروگرام سر لرزے سب ڈیر مننا خوشحال ہو سی عزت من چے اور ڈیر مننا سا سب اخبر لکھا خلق کیا انتاو سلکا مزا رکھی کنا زمان خبری منگا سادہ خبری کیوں سادہ خلق کیوں دا وګورئ تاسو تاسو زه پارک خیم دا پارک وګورئ ډېر زیات خلک راغلي دي او دا خپلې فیملیانو سره راغلي دي دا وګوره ماشومان راغلي سیکلې چلی دا کوي تاسو کتې شي ما نن تاسو باندې څه لوګم کنه ټول عمر ته د غم خبرونه اورم نو خو تاسو سره به زه لږ ساعت یم ښه بل پلیز پلیز لکه دا دغه ما ورکړې دا فنکارانو مسله ما ورکړې ده شانه مې گاډي ونه وای د فنکارانو مسله ما ورکړې ده پلیز په دې باندې غور وکړئ په دې باندې تاسو کو دا شیئر کولی شئ نو پلیز پلیز دا شیئر کړئ لکه دا دې وخت زه پارک ته راغلی یم دا تاسو کتی شئ ظاہر گل دا شیئر کا کنا گروپ کے شیئر کا چکھلا کیوں گوری ادا یار اخبل لگوا نے شیئر کر پلیز تاسو گور تا گولن ہو مورے لکه ډیر غټ پارک نه دی ډیر مزه او غټ پارک دی بلته تقریبا هر ایریا کې پارکونه پارکونه دا خلک لکه ډیر زیات اهمیت ورکوي کنه انټرټینمنټ دوی په دغه کې په جوندونو کې لکه ډیر لوی دغه اهمیت لري کنه انټرټینمنټ ډیر تاسو کتې شئ ہاں ظاہر گل سوئی ظاہر گلا مرتے مست میسج بزوے مخاں تو گروپ کی شیئر کرنا سور تو سمستا میسج بھی ہم سم وٹ میسج دے لکھ لے ظالما مڑا پارک
مړه په پارک سکه ستا لیدل مې ډېر زیات ارمان دی، ځکه چې ستا نه په ګروپ کې سعوده صاحب سعوده شو نور ډېر کسان سعوده صاحب شو نور ډېر کسان ډېر ښکلې ګپ لګوي. ښه دا ګروپ کې شیر که چې خلک یې وګوري، مړه دومره غټ دغه یې لیکلی ظالمه، وطن د پیغلو مبارک شه، ځوانان پردي وطن کې شپې سبا کوي. نو ډېر ښه ډېر ښه عصمت صاحب، ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه، ماشاءالله ماشاءالله، خوشحاله اوسې. زمونږ د غریبانو سلامونه واخله. وعلیکم السلام شیر بادر صاحب، ډېره مننه عزتمن شیر وره. ذبیح الله مشواني سلام، څنګه یې مشواني صاحب؟ ډېره مننه. سلام ظاهر ګل نعیم بھائی پتنگی کے داسی منا جی موڑ کے کھوڑ دے زم دے دغه نثر زوی ما تا شیر کے گروپ کے کنا داخل کرکٹ کی لگیا دے گورے تاسو ګوره ډېر زیات خلک راغلي یار نن. تاسو کتلی شئ بیا در سره گروپ کې گپ لگوم دا شیر کې گروپ کې شیر کې چاله کې ګوري انور انده سم شیر کې نو ما خیال دا شیر کې دا دوه خوري کوم تاسو سره پاتې دا شیر کې ویم دغه وګوره دغه کرکټ دغه دی کوټس دی کرکټ هغه څه وتی کرکټ هغه پریکټس پرې کوي دا خو اوس بند دی خیر ویډیو ډېره جوړه کا ډېر داسې دي ډېر خوند کوي ماشاءالله ما پنځلس منټو له راشم خو دا ستاسو د وجې مې دا دونو اوږد چکرو لګو ښه تاسو بیا کمنټ سم ناراضي کنه زم تاسو به تنگ شوی بس بیا بند کم اچ په وطن کې ورګه دا اسمت سے خو ډیر زیات دغه دی ډیر خخ ټپې دي کو شعرونه دي ټپې دي ټپې را لګي چې په وطن چې په وطن ان سورې ګلاب يم چې مسافر شم خزان پانے پانے کرما چپا وطن ام سر گلابم سورے گلابم کو سر گلابم او چ مسافر شم خزان پانے پانے کرما ڈیر خ عصمت صاحب ڈیر خ ڈیر خ نثر زو کہ ہم زدہ زدہ تر کور ہم دے او سسر والا کور میں ہم دے ظاہر گل اے ظاہر گلا تیزه تا بوتلی خدا لار زما خیال دا بنده کړی دا دا بنده کړی په بل طرف به مونږ لاړ شو یار ښه نو دا کې سر عدنان سعید عدنان سعید پرم تنګ څنګه یې وروره عدنان سعید وروره ښه یم ډېره مننه عزتمن شي سرحد سالدار زی نہ نہ مونگ تنگی کی
نه نه مونږ تنګي مونږ تا ته مخاطب یو. ښه ډېره مننه سلاردی صاحب، ډېر زیات رشتیار نن پارک کې. ما خو دونه نیکس زما دغه ایکسپیکټیشن دومره نه، ما دومره خلک به نه، خو نن ډېر زیات خلک راغلي. اول ته پکې ستاسو د غم زیات شو، ما زه به ډېر زیات کم وخت راځم، ځکه چې بیا زم ځان یو څو شوزونه اخلم، هغې پسې به ځم. نو ما تاسو سره به لږ شان لږ ټایم لږ راشم که نه، خو هغه پکې مصیبت دا شو چې دا خو لکه فرید فریدی وایي چې السلام علیکم. وعلیکم السلام فرید صاحب. یارو تنگی کې د کم ځای زه تنگی کې دا دغه یم، نسرزو محسن خان چغرزی. السلام علیکم. سلام یار، دلته ډېر زیات خلک دي مڼه دنیا ده بالله چریان چې سړی. نو زه به درنه په خوښه مې زه به ویډیو بنده کړم، ولاړ به شم، اجازه به نه واخلم. صحیح ده، دا لندن یو کې ضروره بل ته ما واسه ټیک تر چی کنه. دا دلته کرکټ پریکټس کې دا ګوره لیدل کې کرکټ پریکټس کېږي، خو دا دې وخت کې بند دي ځکه چې کووډ 19 په وجه باندې. هغوی تاسو ایکسرسایز کوئ خو تاسو لکه داسې گیم نه شي کول چې خلک یو ځای کېږي. او دغه واپسې ور اخوا دلې انټرنس دغه دی. نو زه به که خوښ یې زه به در دغه ډېر زیات دی په ما باندې مری را خراب کړه. تاسو وګوره دا ډېر لوی پاک دی یاره، غونډه ته نه شم خولېده وګورې. ښه دا کیمره مخ ته ونیسه فیاض سنها سردار خان صفدر. څه ټایم دی؟ ټایم څه کم لس په باندې دغه دی، په باندې څلور بجې. یار زه به داسې وځم که نه خوښه مې. ښه دا خو نه ختمېږي، دا خو دومره غټ پارک دی، خو دی ګرځم نو دا خو په درې ګنټې کې نه ختمېږي. هلته د دس پرو زما مری خراب کړه یار. عرفان ته مو لندن کې شل منټ اوس دور په باندې څلور بجې. زما دس زما منه
مره خراب شو یار. ها ډیر خوند یو که اسمت سپستا سره بل ټپر اغلی خود تخلق په کمنټس کې نو بیا دا نه هم یار ډیر ځات خپکیږي دا خلک دلته روزه ده که روزه ده کنه ولې څه کې دا روزه صرف تاسو نیسه وعدت خانه تیما سلامونه وعدت خانه وعلیکم سلام خوشحاله اوسې ځکمن شي زما مړه دا کیمره خراب شوه هوا ډېره لګي دلته نو ډس مې سکي مره کې مسور اړې فیاستنها خزه بهار وزم تاسو نه جاته لمه سلامونه خپل خیال ساته ډیره ډیره مننه